د شاوخوا 10 میلیارډ ډالرو له لګښت سره سره لا هم د افغانستان نوم له نشهیي توکو سره تړلی ده. تیر کال افغانستان کې 6400 ټنه مخدره توکي تولید شوي دي چې د وړم کال پرتله باندې 10% کې کموالی ښیي، خو لا هم افغانستان مخ په بره روان ده. سلام و وقتتان بخیر. به جرگه آزاد BBC خوش آمدید. افغانستان یکی از بزرگترین تولید کننده تریاک جهان هست. تنها نیم اپیوم جهان در هلمند تولید می شود. امریکا په وروستیو 18 کلونو کې هر ورځ په افغانستان کې له نشهیي توکو سره د مبارزې په برخه کې شاوخوا 1.5 میلیون ډالر مصرف کړی ده، خو کښت او تولید زیات شوی. اما چرا حکومت افغانستان و جامعه جهانی با همین مصارف هنگفت هنوز نتوانسته لکه سیاه مواد مخدر را از نام افغانستان پاک کنه؟ پر همدې مسلې باندې بحث کوو. درې درانه میلمانه دي راسره په ولسي جرګې کې د هلمند ولایت استازي اغلې نسیمه نیازی، د ملګرو ملتو له نشهیي توکو سره د مبارزې او جرایمو په اداره کې مشر چارواکی ډاکټر صاحب وحید اکرمي او د ننګرهار پخوانی والی حیات الله حیات صاحب، درې وړه ته ښه راغلاست وایم. و اشتراک کننده هایی هم که از نقاط مختلف افغانستان در برنامه جرگه آزاد اشتراک کردن، شما را به جرگه امشب خوش آمدید میگم. تشکر. اکرمی صاحب، بحث له تاسو سره شروع کوو. 2013 کال کې نومبر کې وروستی ریپورټ چې تاسو خپور کړ د 2019 کال په پرتله باندې 10% کې په نشهیي توکو کې یا کښت کې کموالی راغلی ده. نور څه بدلون راغلی افغانستان کمی خواته د نشهیي توکو لاړ روان ده؟ مهربانی. تشکر از تلویزیون شما، تشکر از اشتراک کننده هایی که امروز آمدن. دو دلیل عمده سبب کاهش کشت و تولید مواد مخدر در سال 2018 است. یک، خشکسالی در قسمت شمال. دوم، پاسخ مارکت در برابر تولید بلند مواد مخدر در سال 2017. خانم نیازی، هلمند هم در سال 2018 52% تریاک جهان را تولید کرد. امسال وضعیت چگونه است؟ بسم الله الرحمن الرحیم. همدا خبره تاییدوم چې بهترین خبره دا و چې وچکالیان نه تنها په شمال کې بلکې په جنوب غرب کې وچکالي وځپلو، هغه منطقې د اوبو د وجې څخه او د ګرمې هوا د وجې څخه زیاتره هغه حاصلات چې باید ورکړي وای مځکو هغسې حاصل ورنه کړه. د اندېښنه په دې بل اړخ کې بیا هغه کېږي زیاتېږي چې پروس کال ورښت کم وچکالي وسه کال ورښت ښه ده، نو بیرته به زیاتېږي. تاسو وایي زه فکر کوم که حکومت قوي تدابیر ورته ونیسي، منطقې مهار کړي، امنیت یې ورته ونیسي، ټولې سیمې خپلې کړي، د کولی سي چې قانون پلی کړي، حاکمیت ولري په مناطقو باندې پر خلکو باندې، او د بلې خوا څخه که ورښت هم ډېر سي لامل یې دا کیدای نه سي که حکومت بدیل معاشیت ورته ولري، مهم کارونه او تدابیر و پلانونه ورته ولري، ځوانانو ته کار زمینه مساعده کی زک والا و تاغوت زمینداران و دوباره به شما برمیگردم. در هلمند قسمی که خانم نیازی گفتن کاهش پیدا کرده به دلیل خشکسالی، در ننگرهار وضعیت چگونه است؟ واقعا در ننگرهار هم اول خوب تشکری میکنیم از جرگه آزاد BBC که ما را دعوت کردن و سلام به همه میمانان و اشتراک کننده. در این شک نیست که در ننگرهار هم امسال انشالله شما شاید شاهد یک به اصطلاح کم بودن کشت کوکنار بیخی به شکل دراماتیک باشین، به خاطر که ما بسیار یک پروسه قوی را پیش از کشت کوکنار رو آغاز کردیم. متاسفانه در سابق هر وقت که در مقابل کوکنار مبارزه میشه، مردم وقتی که دهقان را کشت کنه بعدا مبارزه شروع میکنه. ما در ننگرهار امسال پیش از کشت کوکنار پروگرام های آگاهی داشتیم، 19 جلسات را به علما، متنفذین، جوانان و جامعه مدنی داشتیم. علما فتوا دادن و برای مردم رساندن که حرام است. به برنامه هایی که بیشتر شما طرح‌ریزی کردین بیشتر میپرسید وضعیت چگونه است؟ کاهش پیدا کرده و یا اینکه در این شک نیست. در ننگرهار
امسال انشالله از 50 تا 60% کاهش پیدا کرده. و دلیلش هم خشکسالی بوده؟ اصلا نه، در ننگرهار خشکسالی نیست. در ننگرهار اقدامات جدی اراکین دولتی و سهم فعال مردم بالخصوص علما، متنفذین و جوانان است که قناعت دادیم که باید کشت نکنه. د ملګرو ملتونو د یونیډیسي د تیر کال د ریپورت په اساس باندې لاس په سلو کې د افغانستان نشي توکي سیو دا په مشرقي کې یا هغه لویه برخې ننګرهار د دلته کرل سوي او ننګرهار کې د تولید یا د پروسس د نشي توکو د پروسس فابریکې هم ډېرې زیاتې د تیر کال یو لوی شمېر کې له منځه وړل سولې. ګډونوالو ته وخت ورکوو. پوښتنه که څوک لري مهرباني وکړئ لاسونه هم کېدای شي جګ کړئ. جاوید له فراه څخه دې ته وخت ورکوو. ابو مایک ورته وروړئ. سوال مدعی است که چرا کشورهای خارجی مثل امریکا، انگلستان و دیگر کشورها بیشترین تمرکز خود از سر هلمند کرده است و این توجهی به ولایت فرا نداشته، با وجودی که فرا هم بیشترین منبع یا بیشترین محلی است که در از اونجا تولید میشه و همچنان مواد مخدر در اونجا اضافه است. تشکر جاوید صاحب. اکرمی صاحب بیرونی جوابش اگه شما بفرمایید. در این شک و تردیدی وجود نداره که کشت مواد مخدر در ولایت فرا هم صورت گرفته و بعد از زون جنوب، زون غرب 12% کشت در زون غرب افغانستان صورت گرفته و مسئله ای که توجه جهان تنها به هلمند مبذول شده و به ولایت دیگر نشده، ما به عنوان نماینده UNODC یک چیز بر شما گفته میتونم، چون عوامل کشت متفاوت است و در عین زمان ارتباط به جغرافیای ولایات داره. هلمند مثل که وکیل صاحب بیان کردن از نظر زراعت ولایت مساعد برای کشت مواد مخدر است. در عین زمان از عوامل دیگه کشت که مسئله امنیت و مسئله حاکمیت قانون در اونجا و مسئله کنترل دولت هم مطرح است. بنابراین هلمند از این منظرها نسبت به فرا مساعدتر به کشت مواد مخدر است. صحیح. خانم نیازی، اینجا یک بخشش برمیگرده به حکومت که آقای اکرمی هم یادآوری کردن. شما شیوه مبارزه با این پدیده را چگونه ارزیابی میکنید؟ به عنوان نماینده مردم آیا قناعت بخش بوده شیوهی که مبارزه میشه علیه مواد مخدر؟ تاسو معلومیږي یا بر شما معلوم میشه که جهان به خاطر چی به افغانستان آمدن؟ به خاطر 3 مسئله بسیار مهم و عاد. یکیش تروریسم بود، یکیش مواد مخدر بود، یکیش حقوق خانما، مبارزه با مواد مخدر. مبارزه با مواد مخدر، یکیش هم حقوق خانما. شما ببینین در 3 بخش ما چقدر توانستیم، چقدر دنیا توانست امرای ما کمک کنه که طبعا دنیا نده په هغه څه چې د دوی اهدافو یا د دوی خواسته وي یا زموږ خواسته وي د دوی څخه دوی ونه توانېدل. سیدار په خپل وروستي ریپورټ کې ویلي چې د ورځې $1.5 میلیون افغانستان کې له 2002 تر 2019 پورې مصرف شوي دي، یعنی په کال کې شاوخوا $0.5 میلیارد یا $500 میلیون کېږي. یوازې امریکا یې ښوولې ده چې $8.8 میلیارد یعنی نږدې $9 میلیارد په دې برخه کې لګولي. تاسو وایئ چې نور څومره پرې ولګېږي؟ هغه څه چې باید رهبري سوی وای، زموږ حکومتونو دغه پیسې چې رهبري کړې وای، اداره کړې وای، مصرف کړې وای، حکومتونه ونه توانېدل. مثلا کنټرول یو دقیقه بخښنه غواړم، حکومت سره کنټرول و حیات صاحب دي مثلا تاسو هلمند کې موالی وایئ اوس ننګرهار هم پس له کنټرول در سره و د پیسو د مصرف کنه په ولایتي کچه د مواد مخدر په اړوند کنټرول د پیسو اصلا د مرکز سره ده. ولایت ته دغه تر اوسه نه ده ورکول شوی. د ولسمشر د ژمنو نه یوه دا وه چې دوی به ولایاتو ته د بودیجې تخصیص ورکوي او ولایتونو ته به زیاته بودیجه د مرکزي هغه نه کوي، ولې متاسفانه دا موضوع ونه شوه. ولې په دې کې شک نشته چې محلي حکومتولي د دې مسئوله ده چې د غیر قانونی کښت مخه ونیسي. دوستایی که پرسش دارن میتونن دستای خودشان بالا کنن. سراغ یکی از اشتراک کننده هایی میریم که در برنامه جرگه آزاد اشتراک کردن و دوست دارن که پرسششان نظر به ولایتی که اینجا حضور پیدا کردن با ما در میان بگذارن. اشتراک کننده ای که شما اینجا حضور پیدا کردین میخوایم که شما پرسشتان با ما در میان بگذارین. نظیر احمد رښتینی یم د هلمند ولایت څخه. زما پوښتنه هیله مې دا ده چې یو څه لږ وخت راته راکوئ. د ښه مرغه چې والي صاحب زموږ سره په ولایت کې هم څو کاله پاتې شوی دی او وکیله صاحب هم دلې ده.
اصلا د دوی په دلایلو کې چې موږ واورېدله وچکلي خو هیڅ دلیل نشي کېدلی چې د تریاکو په کښت کې کمبود راغلی دی. ستاسې فعالیتونه چې $2 مصرفیږي څه شي دي؟ تاسې د دې بدیل تر اوسه پورې وړاندې کړی دی؟ ملل متحد په دې برخه کې خپله ژمنتیا باید وښیي. والي صاحب په هلمند کې تاسې 3 کاله پاتې سولاست. ستاسې په وخت کې په هلمند کې د کوکنارو د کښت د مخنیوي لپاره یوازې مبارزه سوې ده، نور کم فعالیتونه وسول. وکیلا صاحب چې د هلمند ده، تاسې تر اوسه پورې د هلمند غم په دې برخه کې خوړلی دی؟ سپاس. مننه ډېر زیاته. ډېر ټول سوالونه متوجه اکرمي صاحب، اول څومره پیسې په مجموع کې لګېدلې دي په دې مبارزه باندې؟ یک مسئله را ما باید در اینجا وضاحت بدم. پولهایی را که سیگار گزارش داده، اونا پولهایی هستند که ایالات متحده امریکا خودشان از طرق مختلف به مصرف رسانده و او پولها ارتباط زیادی با فعالیت‌های دفتر UNODC به افغانستان نمیگیره. هلمند از نظر امنیتی یکی از ناامن‌ترین ولایات افغانستان هم است. حاکمیت قانون در اونجا به اندازه‌ای که باید باشه نیست. قیمت تجارت مواد مخدر از بالای مزرعه تا سرحدات افغانستان در سال 2017 بین 4.1 تا 6.6 میلیارد دلار بوده و در عین زمان این وقتی که به تمام مصرف کننده های جانی میرسه، در سال 2017 سود از این 28 میلیارد دلار بوده. مواد مخدر یکی از منابع تولید دهشت افکنی است و تروریسم و افغانستان از این منظر سخت آسیب پذیر است. تشکر بسیار زیات. وکیل صاحب ترازو بخیل دی والی صاحب د رښتینی صاحب ول تاسو صرف د څو کال سالته ولایت کړي مبارزه هم کړي، نور څه شي نه خو و مبارزه که نور څه شي پکې و نه. په دې کې شک نشته چې د مبارزې ترڅنګ عملي اقدامات هم کړي وو په هلمند کې. موږ په زه چې هلته په 1996 کال کې ومه 14 ټنه مواد مخدر چې کېدی چې دا د هلمند په تاریخ کې لومړی ځل و چې په دې مقدار سره هلته مواد مخدر نیول کېږي او له منځه ځي. څه شی و د 14 ټنه؟ مختلف هیروین و چرس و نور دا ټول مختلف انواع. د دې ترڅنګ ناامني مخکې اشاره وشوله د ملل متحد د دفتر د خوا نه هم چې ناامني لوی عامل ده د هغه دپاره. که زه د هلمند مثال ورکم، ناوې ولسوالۍ کې هیڅ نوع کوکنار نه کرل کېږي چې کله د دولت تر کنټرول لاندې وه. ولې په هغه وخت کې چې سقوط یې وکړ، طالبانو ټول دهقانان دې ته وهڅول چې دو کوکنار وکري. بیرته چې حکومت ونیوله، بیا کوکنار پکې صفر شو. په ورته ډول په ننګرهار کې موږ 15 ولسوالۍ د طالبانو نه کاملا تصفیه کړلې. په هغې کې سږ کال یو بوټی کوکنار نه دي کرل د سپین غره لمنو کې. بله. بله مهمه خبر دا ده، په دې کې شک نشته، زه د هلمند نه د ورور خبره تر یو حده تاییدوم چې مسئولین خپله جدي اقدام ونه کړي او دو د مافیایي کړیو د مواد مخدر سره په لاره لاړ نه شي او یا خپل جیب ډک نه کړي، زه د دې اطمینان درکړم چې ډېر کار کېدلی شي. یعنې تاسو اوس دا کار روان ده کېږي په دې کې شک نشته. متاسفانه دا داسې پیسې دي چې ډېرې زیاتې دي او په هغه ډول باندې چې لازمه ده مبارزه نه ده شوې. هغه یو اړخ ده چې مثلا د بدیل معیشت پیسې په ښه ډول نه دي مصرف شوي، دا یو اړخ ده. بل دا ده چې خپله د مسؤلینو د څومره مصارفو نه تاسو خبرېدلی دي والي په توګه چې هلمند کې وایاست؟ مثلا هلمند 52 په سلو کې د ټول افغانستان د نشهیي توکو تولیدي څومره لګښت یا په مبارزې باندې څومره پیسې مصرفې دي؟ اصلا تاسو ته به معلومه وي چې په دې برخه کې خپله ملګري ملتونه هم همدارنګه USAID ځانګړي پروګرامونه درلودل. د حکومت د خوا نه غیر د آګاهۍ او مبارزې نه شریکېدل. ولې په دې کې شک نشته ده څنګه چې لازمه و په هغه شکل نتیجه چې باید ورکړی نه ده ورکړی. یک پرسش از اشتراک کننده ما به خانم نیازی برمیگشتن، خیلی کوتاه اشاره کنه. موږ وظیفه د قانون جوړونو پر هغه نظارت و. تریاک ولې په هلمند کې کرل کېږي؟ دنیا ضرورت ورته لري، دنیا وخت ضرورت تریاکو ته لري. چیرې وکري؟ په هلمند کې کري. په څه خاطر کری؟ ښه جغرافیه لري، ښه مځکه یې حاصلخیزه ده، ښه حاصلات ځینې اخیستلی شي. وایي تاسو کړي دي رښتینې صاحب، وایي لاندې وایي. زه دوی ته دا ډاډ ورکوم، مې نایسته یو وکیل چې د هغه ولایت څخه مو رایه اخیستې، وخت زموږ حکومت، وخت زموږ رئیس جمهورانو دنیاوال متقاعد نه کړل چې دغه پیسې چې دنیاوال په افغانستان کې د تریاکو د مبارزې دپاره مصرفول د حکومت د لارې مصرف سوي وای، بیا به موږ تاسو ته جواب دی وای. په دې خاطر چې موږ په بودیجه کې پاسول، موږ خپل په بودیجه باندې نظارت کول. و شما میتونید از طریق راههای مختلف در برنامه جرگه آزاد وصل شوند. از طریق فیسبوک، توییتر، اینستاگرام و از طریق یوتیوب هم میتونید مکمل برنامه جرگه آزاد را تماشا کنید. او د مخکې داسې وقفې ته لاړ شو، دا یو ټکی یادونه کوم چې په 2013 کال کې د UNODC د
ریپورټ په اساس باندې 600 میلیونه ډالر رسیدي. دا د افغانستان دهقانانو ته له دې اړخه رسیدلي. 2018 کال کې د دې شمیره 1.4 میلیارډ ډالر ولکه سي اکرمي صاحب ویلي، او 2013 کال له 1994 کال را دې خوا دوهم هغه کال داسې ډېر زیات تولید او کښت پکې سوی و. 2018 تر ټولو زیات سوی، له هغه وروسته 2018 او بیا 14 همداسې کته. اوس یوې لنډې وقفې ته ځو، بېرته خپل سره ګرځو. یو ځل بیا هرکلی درته وایو. نن په افغانستان کې له نشهیي توکو سره په مبارزې باندې غږیږو چې د ملګرو ملتو د وروستي ریپورټ په اساس باندې د شاوخوا 10 میلیارډ ډالرو له لګښت سره لا هم داسې ښکارېږي چې افغانستان په دغه برخه کې په مخکښو تولیدونکو او کښت لرونکو هیوادونو کې شمیرل کیږي. په همدې مسلې بحث کوو. په دې برخه کې به ډېر په دې وغږیږو چې دغه مبارزه چې په تېرو 18 کلونو کې شوې ده څومره ښه وه، بریالۍ وه، څومره نه وه. دلته زما سره یو ګډونوال ولاړ ده، ده نه به پوښتنه وکړو چې یا ده ته به مایک ورکړو چې دی څه پوښتنه لري. مهرباني وکړه مایک زه درته نیسم. بسم الله الرحمن الرحیم. ولي الله وسیم د غوربند څخه. زما پوښتنه د میلمنو څخه دا ده چې حکومت د 18 کاله د مخدره توکو سره د مبارزې په باره کې چیغې ووهلې 18 کاله. دغو چیغو ولې نتیجه ورنه کړه؟ مخدره توکي او معتادین ورځ تر بلې زیات سوه. تشکر والي صاحب، که تاسو یې جواب کوي ولې حکومت ونه توانېده چې بالاخره له 18 کالو وروسته دا شی را کنټرول کړي؟ مننه. لکه مخکې چې ما وویلې، که ماته اجازه راکوي چې ولې دهقانان کوکنار کوي، اول ناامني لوی عامل ده، او ما مخکې مثالونه د هلمند او ننګرهار دواړه درکړل چې متاسفانه اوس هم په افغانستان کې جګړه ده او ځینې سیمې موږ کنټرول لاندې نه دي. یعنې که ناامني دوام کوي دا به هم ورسره دا به هم دوام کوي. بالکل په دې اوله ورځ هم جنګ او پوهېدلی، کوکنار دواړه یو ځای ځي. په دې 2002 او 2003 کې هم په دې پوهېدلی چې دا دواړه همزمان. زه د یو افغان په صفت په هغې وخت کې په حکومت کې نه وم، ولې په دې باندې پوهېدم چې ناامنۍ هر څه زېږوي، چې یو د هغو نه د کوکنارو کښت ده، بل فقر ده. په افغانستان کې متاسفانه د فقر او غربت درجه ډېره ټیټه ده. مونږ په میلیونونو خلک لرو چې هغه د فقر سره مخامخ دي. دویم، غیر د هلمند نه او فراه نه په نورو ولایتونو کې د ځمکو کموالی ده، چې کمې ځمکې لري خلک او کم فصل کرل یوازینی کوکنار د ښه ګټه ورته کولی شي. ټول مسؤلین د ما نه نیولې تر ټولو پورې متاسفانه جدي چلند د دې په مقابل کې نه ده شوی، څنګه چې لازم ده. دا که ناامنۍ د دې سبب و، دا که هر څه مشکل و، که فساد و، ولې هغسې چې لازم د مسؤلینو خپل مسؤلیت سرته نه ده رسولی. په همدغه ځای کې که زه دا پوښتنه وکړم والي صاحب، په دې اړخ کې اوس دغه مبارزې په پاتې راتلو کې تاسو یې پاتې راغلي په دې مبارزه کې، حکومت ډېر ملامت بولي که نړیواله ټولنه؟ زه فکر کوم په دا کښتۍ کې موږ ټول سپاره یو. په دې کې ملت هم ده، په دې کې حکومت هم ده، او په دې کې نړیواله ټولنه هم ده، او مسؤلیت ټولو ته راجع کیږي. بله مهمه خبر د مواد مخدر مافیایي کړۍ، او دا یوازې ملي کړۍ د مواد مخدر نه دي، د سیمهیزې او نړیوالې کړۍ د هغو د خوا نه د خلکو تشویقول چې دا باید وکړي، او دا یوازې د افغانانو په مبارزه نه کیږي. او ښکارېږي چې دغه سیمهیزه همکاري کمه سوې ده. اصلا سیمهیزه همکاری نشته. تشکر. دوباره به شما برمیگردیم آقای حیات. آقای اکرمی، چقدر پلان‌هایی که شما در سال 2018 برای محو کوکنار در افغانستان انجام دادین تاثیرگذار بوده و آیا واقعا خود شما را قناعت داده برای تلاش‌هایتان؟ عزم و اراده به خاطر مبارزه با مواد مخدر به نظر ما وجود داره. مثل در حکومت؟ در حکومت البته، چون وظیفه اصلی مبارزه با مواد مخدر وظیفه دولت هاست. جالبه ده، خپل د حکومت نماینده هغه په ځان انتقاد کوي، تاسو وایي چې شته پکې داسې ولی تنها عزم کفایت نمیکنه. ما به این اشاره میکنم که مثلا دولت افغانستان یک وزارت اختصاصی را در امر مبارزه با مواد مخدر داشتن، یک معینیت اختصاصی را در چوکات وزارت داخله به خاطر بخش تنفیذ قانون در امر مبارزه با مواد مخدر داشتن. اما چرا عملی نمیشه و دقیقا نتیجه در پی نداره؟ تلاشی را که دولت افغانستان انجام میده و تلاشی را که کمکایی را که نهادهای بین المللی به خصوص دفتر یونیورسیتی به دولت افغانستان انجام میده در برابر گستره چالش یا این مشکل کم است. صحیح. تشکر. یو دوه نور ګډونوالو ته وخت ورکو. دغه دریم قطار کې دغه دوست به وخت ورکو دغه ګډونوال ته. ما سید آقای رجبی هستم، اشتراک کننده از بدخشان. به عنوان کسی که 2 سال به عنوان سرویر
در تخریب مواد مخدر ما اشتراک داشتیم. اصلا یک اصطلاح بود بین همون مردم که تریاک که اگر خوب نمیشد میگفتی سم بی اسکر نخورده است. وقتی که سم بی اسکر یعنی اسکر که از داخلش دیر شد، این بسیار خوب مواد مخدر تولید میکنه. تشکر مننه. نیازی صاحب د بدخشان کیسه چې وکړه هلمند کې مبارزه کېدای شي ورته یا فرق به لري، څه ډول به دغه اتلسو کالو کې دغه مبارزه روانه د حکومت او نړیوالو ټولنې له خوا کم د قوت ټکي درلوده؟ کوم که په هلمند کې تریاک کېدل ډېر قاچاقبران زیاتره په بدخشان کې مرشته وای موجود وو. زه فکر کوم په هلمند کې د مبارزه سوې ده، داسې نه ده سوې چې واقعا خلک د هغه څخه واقعي استفاده وکړي. تشکر. دغه 2015 راهیسې د بدیل معیشت خبرې راغلل. یو وخت کې هلمند کې د برطانیې د حکومت ډېر لوی پروژه وسته، پیسې په دې برخه کې ولګي. والي صاحب دغه پروژو بدلیدل را بدلیدل یو نتیجه نه ورکوي بله را، مثلا اول په زور له منځه وړل کېده، بیا چې زور نه شو بیا پسې له پاسه دوا پې وشیندل او په هغه کې هم پسې نه شو. اوس نه پوهېږم په بل موډل باندې روان دي. دا خپله څه ښیي چې ولې کال په کال هر 2 او 3 کالو کې دا موډل بدلیده د مبارزې؟ مخکې د دې نه چې تاسو پوښتنې ته راشم، اول په دې کې شک نشته چې ملي وحدت حکومت عزم اراده د ډېره ټینګه لري د مواد مخدر په مبارزه کې، ولې په ولایتي کچه باندې متاسفانه لوی ستونزې وجود لري. دا که مستقیما هغه ادارې دي چې دا مواد په مقابل کې مبارزه وکړي او یا غیر مستقیما. متاسفانه د فساد شتون او ځینې نور مسایل دي چې موږ نه توانیدو چې په ښه ډول سره د دې مبارزه وشي. د بدیل معیشت پروګرامونه باید د خلکو په خوښه جوړ شي او د مارکیټ د دقیق سروې نه وروسته. نو خلک به څنګه د مارکیټ په سروې باندې یعنی دا د حکومت او د هغه ادارو چې کومک کوي د دوه وظیفه ده. متاسفانه په پخوا کې په ځینې ځایو کې د بدیل معیشت ځینې پروګرامونه چې هغه شوي هغه په ښه کچه باندې مشوره پرې نه ده شوې. تشکر. ګډونوال که پوښتنه لرئ د مایک دغلته دی اول قطار ته راوړئ. عزیز رحمان احمدی هستم، استاد پانتون. خوشحال هستم امروز در حضور جمعی از کسایی قرار دارم که در بحث خیلی از سرنوشت میخوایم نظر داشته باشم و گپ بزنم. سوال اول ما این است که ما معتاد شدیم مواد مخدر جزء کارهای زندگی ما شد. پولی که به خاطر کاشتن مواد مخدر در افغانستان میاد و ما را به این گپ محتاج ساخته و سردچار کرده. این پول از کجا میاد و این پول آیا پولی که از این مدرک میاد به دست دولت افغانستان از این پول استفاده میکنه یا نمیکنه؟ این سوال هم برمیگرده به ایاز صاحب چون ولی ننگرهار است، یکی از کسایی هستند که در بدنه حکومت وحدت ملی قرار داره و باید مفصلا جواب بگه چون ارگانهای کشفی همه چیز اختیارشان است. ابل دوست به دویم قطار کې د ګډونوال ته مخ ورکو د دویم قطار کې ناسته دغه توره کورته اغوسته ده. محمد اجمل سربری هستم، یکی از کارمندان شفاخانه معتادین مواد مخدر. تقریبا حدود 3.5 میلیون ما مصرف کننده مواد مخدر در کابل داریم. آیا شما چی کردین برای زمینا؟ چقدر باشه؟ 3.5 میلیون تنه در تمام افغانستان ممکن نباشه. اکرمی صاحب مهربانی شما تشکر. این را باید بگویم که داقین ما به پول مواد مخدر سخت نیاز دارن. چرا بدیلش وجود نداره؟ چرا یک زرع قانونی نیست؟ به خاطر از اینکه برای زرع قانونی مارکت درست وجود نداره، کمک‌های مالی بر از اونا وجود ندارن و در این زمان بعضی از اونا کسایی هستند که مزرعه‌های بسیار کوچک دارن و تنها پول مواد مخدر میتونه تکافؤ به خاطر مصارف فامیل از او شود. از او خاطر یکی از عوامل اجتماعی اقتصادی که تصامیم داقین تغییر میده، یکی از اینا امینا هم است. و در مورد از این که تعداد از معتادین در راپور 2015 را که به شکل توکسولوژیک انجام شد، در اونجا تعداد معتادین افغانستان که تست مثبت شده با موادهای مختلف بین 3.5 میلیون دلار 3.5 میلیون انسان گفتن که 11% نفوس تشکیل میده. ولی وقتی ما اعتیاد میگیم به معنای از این نیست که کسی یک بار تست مثبت به مواد مخدر شوند. و در عین زمان باید بگویم وقتی ما میگیم که اعتیاد به مواد مخدری که از نظر اعتیاد شدیداً قوی هستند. مثلا هیروئین یک
موادی است وقتی که کسی به او استفاده میکنه و وقتی مورد تداوی هم قرار میگیره دوباره برگشت بلند داره. صحیح. بنابراین ظرفیت مراکز تداوی افغانستان که احتمالاً 118 مرکز تداوی وجود داشته باشه، در یک سال بین 35 تا 40 هزار انسان هم میتونن تداوی بکنن، در حالی که ممکن تعداد معتادین یا کسایی که وابستگی به مواد مخدر داره بیشتر از 1 میلیون باشه. ډېر زیاته مننه درانه ګډونوال لیدونکي او اوریدونکي کولی سي زموږ دغه پروګرام د فیسبوک او یوټیوب له لارې بشپړ ډول باندې وګوري او دارنګه د ټویټر او فیسبوک او انسټاګرام له لارې هم دوی کولی شي خپل نظرونه او پوښتنې له موږ سره شریک کړي. زموږ بحث د نشهیي توکو سره د مبارزې په تړاو داسې دغه مبارزه داسې ویل کېږي چې له 13 کلونو وروسته هم اوس ډېرې پایلې نه دي درلودلې، سره له دې چې په دغه 2013 کې د 11 پرتله باندې یو څه کموالی راغلی ده. وقفه کوتاه میگیریم اما بحث جرگه آزاد ادامه داریم. یو ځل بیا مو آزاد جرګې ته هرکلی کوم. نن په افغانستان کې له نشهیي توکو سره په مبارزې باندې بحث کوو چې له 13 کلونو وروسته هم داسې ښکارېږي چې ډېره بریالۍ نه ده او چې دې په امنیت باندې هم تاثیر کړی ده او ناامنۍ بیا د دې سبب شوې ده چې نشهیي توکي په افغانستان کې زیات کړي. خو راځئ لږ په دې بحث وکړو چې له سولې سره دا مسله څومره تړاو لري. مخامخ که ستاسو اجازه وي درنو میلمنو، موږ به د اورېدونکو ګډونوالو ته وخت ورکړو. په دا اول قطار کې تاسو مهرباني وکړئ کومه پوښتنه درلوده تر اوسه لاس موجه کړی و. زما نوم عبدالقدیر د کابل په یوه لیسه کې معلم یم. مهرباني وکړئ. زه خپل یو نظر لرم. غربیانو همیش په موږ باندې زور تحمیل کړی. د هر شي ارزښت مارکیټ پورې تړلی. که مارکیټ کې ارزښت کم سو دهقان هم نه کوي، بل هم نه کوي، هر څوک هم نه کوي. آیا افغانستان د حق نه درلودی چې په ملل متحد کې یا بل ځای کې چې تاسې ولې دغه مارکیټ ولې نه قطع کوي؟ تشکر کاکا. راځئ چې اکرمي صاحب نه واورو چې د دوی سپارښتنې په دغه ریپورټو کې څه مبارزه با مواد مخدر چی در افغانستان باشه، چی در منطقه و چی در جهان، در هر نقطه از جهان مسئولیت مشترک تمام کشورهاست. با افغانستان این مسئولیت خود انجام دادن کشورهای همسایه یا کشورهای دور، مثلا روسیه را گفتم که 10 میلیون معتاد دارن و گفتمش سالانه 10,000 نفر از این درک میموره و یکی از عوامل بسیار مهمش به افغانستان اشاره میکنه که از افغانستان مواد مخدر می از طریق آسیای مرکزی به روسیه و باز به اروپا داخل میشه. روسا هم افغانستان مثلا متهم میکنه که شما باعث ازی شدیم که اینجا جوانای ما از بین بره. اگه سر از اون مارکت چیز توجه شده یا همسایه افغانستان دی مبارزه داخل بودم رایش؟ مسئله عرضه و تقاضا با یکی دیگه رابطه مستقیم دارن. البته که تقاضا وجود داره. این تقاضا تنها در کشورهای خارجی نیست، این تقاضا در داخل خود افغانستان هم وجود داره. تشکر. نیازی صاحب څه پیور زیاتول تر اوسه مهرباني. دا مخدره توکي چې موږ وایو دا یوازې تریاک نه دي. مخدره توکي تاسې وګورئ هیروین راځي، هغه راځي، چرس راځي، بانګ راځي، ټول هغه مسایل چې دي دا زیاتره په دې کې راځي. موږ تاسې وګورئ په افغانستان کې به ډېر شراب راځي، ټول دا مسایل په قانون کې ذکر شوي دي، ټول ارقام پکښې کې ذکر دي. تاسې وګورئ په افغانستان کې ډېر اشکار نه هغه کېږي بغیر دغه څو معتادینو چې دلته پراته دي هیروین څکوي، زیاتره د نورو ملکو دپاره جوړ شوي دي. او ستاسو وینا دا ده چې افغانستان کې مصرف هغه کم ده، نورې دنیا ته یا مارکیټ په بل ځای کې ده. ګډونوالو ته وخت ورکوو که څوک پوښتنه لري مهرباني وکړي. دقیقا دوستایی که پرسش دارن دستشون بالا کردن، سراغ یکی از اشتراک کننده‌ای میریم که پرسش دارن و دست خودشون بالا کردن. میپرسیم که بیشتر پرسششون به کدام مهمان ما برمیگرده و از کدام ولایت در برنامه جرگه آزاد اشتراک کردن. نظیف الله نوری هستم از ولایت بغلان. چرا دولت در طول 18 سال و یا بیشتر و یا کمتر چرا اقدام جدی برای نابود ساختن تریاک نساختن در افغانستان؟ یک پرسش دیگه هم از دوستایی که اینجا حضور پیدا کردن میخوایم داشته باشم. اسم ما عبدالرؤوف رحمانی تخلص میکنم، البته از ولایت فاریاب هستم. علت کاهش کشت گوکنار در ولایت‌های شمالی خشکسالی است، اما این سال نسبت به سال گذشته باران و برف زیاد است. شما چه کارهایی را روی دست گرفتین که جلوگیری کشت کوکنار در اون منطقه؟ تشکر. والي صاحب اول مخکې دوی چې دوی ته ورشو تاسو نه یوه پوښتنه دا ده چې دغه
د سیمې هیوادونو کې که تقاضا رښتیا هم نه وي یا د قاچاق مخه یې ونیسي د سیمې هیوادونه د افغانستان شاوخوا هیوادونه کیدای شي دا کم سي؟ او په دې کې شک نشته ده. د سیمې هیوادونو په اړوند باندې ما په ویانا کې یو کانفرانس کې اشتراک وکړ او زه مطمئن یم چې د ملل متحد لخوا هم دا چې اشتراک شوی او دا کانفرانسونه جوړ شوي دي دوی ته معلومات شته. متاسفانه هغه څه لازمه ده سیمه کې همکاري نشته ده. ولې نشته؟ مثلا ولې څه وایي؟ مونږ وړاندیز کړی افغانستان چې مونږ خو لوی لامل نامني ده چې مونږ د دې ښکار شوي او د دې واضح مثالونه مونږ لرو په هلمند کې، په ننګرهار کې، په نور افغانستان کې. هغه سیمې چې د دولت کنټرول لاندې راغلي هلته بیا په 100 کې 99% کوکنار نه دي کرل شوي. نو کله چې نامني مونږ ته دلیل ده د کوکنارو د کښت لپاره او فقر دا شیان نور علاوه د هغې تر سر مارکیټ که چیرې موږ سره همسایهګان مرسته وکړي موږ څو وړاندیزه کړي یو دا چې منطقوي ستراتیژیک تعهد باید د هغه مبارزې په اړوند باندې منځته راشي چې دې تعهد کې کولی شو موږ د ټرانزیټ لارې چې مواد مخدر د افغانستان نه ځي هغه که ایران ده که پاکستان ده که تاجکستان ده دی کې دوی موږ سره کومک وکړي او هغه بند شي. دویم د مواد مخدر د جوړولو لپاره چې کوم مواد ضروري دي پریکرسرونه چې هغه راځي د دې هیوادونه دو د هغې مخه ونیسي ځکه غیر د هغې نه خو دا مواد دلته په دې کې شک نشته ایران او پاکستان نه دي هغه د چین او اروپا نه راځي ولې د دو د لارې نه راځي دو کولی شي د دې مخه ونیسي. آیا با این کشورهایی که شما یادآوری کردین میتونن کمک کنن؟ شما مشورت صورت گرفته و در میان گذاشتین؟ چندین کنفرانس بین المللی د عبارت جور شده افغانا اینمی همه جهان د عبارت صحبت کرده ولی متاسفانه قسمی که لازم است تالی همکاری به وجود نآمده و این پیشنهاد ما بود. څه وایي ولې نه کوي همکاري؟ د دوی هغه دلیل څه ده؟ ځان غړی دې کې شک نشته. تاسو ته به معلومه وي چې د مواد مخدر نه متاسفانه ډېرې ګټې حتی ځینې استخباراتي کړۍ د دې نه ګټې پورته کوي د سیمې. نو په دې کې به شک نه وي چې ځینې خلک کیدای شي که په دې باندې قوي هغه وضع شي د هغو ګټې په خطر کې ولویږي. بله موضوع مخکې ما اشاره وکړله چې خپله د سیمه ییزې مافیا وجود د مواد مخدر په اړوند باندې موږ که یوازې افغانستان کې ټول هغه د مواد مخدر مافیایي ډلې ونیسو دا له منځه نه ځي ځکه چې دا سیمه ییزه او نړیواله مافیا په دې کې لاس لري. لکه مثلا د کورنیو چارو وزارت وایي 2019 کې نږدې 3000 واړه متوسط قاچاق کوونکي نیولي دي چې په دې کې شپږ هغه لوی قاچاق کوونکي هم دي چې د ملګرو ملتونو د UNODC یا د ملګرو ملتونو په هغه لیست کې شامل وو. یعنې تاسو وایئ چې که دا سیمه ییز قاچاق کوونکي او مارکیټونه له منځه لاړ سي دغه ګډونوال نظر سره موافق نو خپله دا دلته کښ بالکل. اوس تاسې یعنې ما ته مثال ووایئ چې په د موږ همسایه ګاونډیو هیوادو کې څوک نیول شوي دي دې په تړاو حتی دا هلته شتون لري د مافیایي کړۍ ولې هغه چې په افغانستان کې د موږ محبسونه ټول د دهقان او د قاچاقبر نه ډک دي د مواد مخدر. تشکر اکرمي صاحب. د تاسو هغه نظرونه وړاندیزونه ریپورټ یوازې افغانستان په دنر باندې کوي که دنیا ته مثلا وایي چې د سیمې هیوادونه هم دوی سره همکاري وکوي؟ برنامه‌های دفتر ملل متحد برای جرم و مواد مخدر تنها در افغانستان نیست بلکه در منطقه و در جهان و در کشورهای مختلف وجود دارد. ما زیر برنامه منطقوی خود فعالیت‌های مشترک 2 جانبه 3 جانبه چند جانبه را ابتکاراتش داریم و عملی میکنیم. شما راضی هستین از ابتکارات و همکاری؟ کشورها تعهد میکنن در عین زمان اقدامات هم انجام میتن. اقداماتشان تا حدی را که باید تمام مشکلات فراروی از بین ببره کافی نیست. تشکر بسیار زیات. بس دوام کوي وروسته په دې وغږیږو چې دغه ټولې مبارزې ته که سړی ګوري کمې خواته روان ده بالاخره افغانستان 2019 کې تمه څه ده ترې دغه کوم عوامل چې اوسه پورې د نشهیي توکو په ډېرښت کې یاد شول دا به په راتلونکي کال کې څه ډول وي خو اوس یوه لنډه وقفه اخلو. به ادامه برنامه جرگه آزاد دوباره خوش آمدید. در آخرین بخش برنامه جرگه آزاد یعنی در قسمت پایانی این برنامه قرار داریم. در این بخش بیشتر صحبت میکنیم که در 2019 برای کاهش کشت، تولید و قاچاق مواد مخدر چه برنامه‌های روی دست است و ما حکومت افغانستان در بخش تولید به کدام سروان هست. بیشتر روی برنامه‌ها و راه حل‌ها صحبت میکنیم. خانم نیازی از شما میپرسیم انتظار شما و توقع شما در 2019 و سالی که ما دقیقاً درش قرار داریم چه است؟ تقاضای ما از جامعه ملل متحد است. مهم است که ما باید نگوییم که تریاک پدیده افغانی است. نه خیر، تریاک پدیده جهانی است.
و مبارزه از او هم که شروع شده مبارزه جهانی است. جهان علیه از او مبارزه میکنه. دوی ویلې دوی ونه لیست افغاني دوی لیست نړیوال مشکل ده دوی په نړیواله کچه په دې ځین مبارزه کوي. زموږ تقاضا د ملل متحد د نړیوالې ټولنې څخه دا ده چې دوی دغه مثلا هغه برنامه چې په آینده کې د افغانستان دپاره لري یا فرض که کومکونه لري یا فنډونه لري دا د افغانستان حکومت د لارې څخه یعنی نام بعدی تنظیم که برای کی. حکومت افغانستان از این بابت برمیگرده یک مقدار حل شود. بله دا د افغانستان حکومت ته ورکړي ترغو افغانستان حکومت ټولو هغه مشکلاتو ته په کتو سره خاص برنامو باندې خاصو پروژو باندې د افغانستان کار وکړي. تشکر ګډونوال که پوښتنه لرئ لومړی به هغه اخر قطار کې دې ګډونوال ته وخت ورکړو توره کورتۍ یې اغوستې ده بیا به تاسو ته راشي. زما نوم یاسین امین دی د وردګ ولایت څخه. کاش کې اول د طالبانو یو نماینده دلته وای دا پوښتنه مو ترې کړې وای چې څنګه ستاسو د حکومت پر مهال نشهیي توکي کوکنار حرام و ناروا و اوس هم بیا ورته جواز ورکړی دی. دوهمه خبر د حیات صاحب د خبرو پر بنا باندې چې موږ چیرته حاکم یو چیرته تللي یو هغلته مو کوکنار د منځه وړي دي دا خبر به تر ډېره بریده ناسمه وي. عجیبه دا ده چې میلیاردونه ډالر مصرفیږي خو میلیاردونه ډالر یو څوک ورباندې اخلي او دغه میلیاردونه ډالر خو ډېر شوي دي لږ شوي نه دي. معنا دا ده چې دا میلیاردونه ډالر د ودې دپاره د نمو دپاره د انکشاف د تریاک دپاره هغه شوي دي استفاده شوي دي. مننه که د منځه تللو دپاره شوي وای خو باید د منځه تللي وای. او تر ټولو مهمه دغه یو جز دی عاصم صاحب چې د ولس باید په دې باندې پوه شي چې د تریاکو ګټې څه دي. مننه. اول به حیات صاحب ته وخت ورکړو. ډېر زیات تشکر یاسین صاحب چې پوښتنه یې وکړله چې ګټې بالاخره څه دي ولې کري طالبانو وخت کې یو ځل بند و اوس همغه طالبانو وخت کې تاسو وایئ د هغو په منطقو کې سته ولې دا یو خو ورور چې میدان وردګو نه سوال وکړ زه د دې اطمینان ورکړم هغه وخت کې زه هلمند کې وم د دولت کنټرول سیمو کې کوکنار نه کرل کېده او ما مخکې ویلې چې د چارواکو جدیت په کار ده. دا په دې معنی چې ځینې سیمو کې کېدای شي دا کار شوی وي یعنی ما رد نه کړله ټوله خو هغه ځای کې چې ما دنده سرته رسولې یعنی موږ مطلق په خپلو کنټرول سیمو کې مثالونه مې هم ورکړه. داسې ډاکومنټریانې موږ هم لیدلي دي چې د هلمند لښکرګاه کې ډېر نږدې سیمو کې ګولې کړې خو ولې دا د حکومت تر کنټرول لاندې سیمو کې هم کرلې خو تاسو وایئ چې نه ردوو مهرباني یعنی په ټولو ولایاتو کې نه ردوو. پاتې شوه د هغه موضوع چې ولې مخنیوی نه کیږي. کله چې مخکې اشاره وشوله یو شي ته په نړیواله کچه باندې ضرورت وي اړتیا وي او د هغې دپاره په یو هیواد کې ناامني وي او نور هیوادونه چې د هغې نه ټرانزیټ لارې او د دغه قاچاقبرانو لارې دي هلته جدي موانع د دپاره وجود ونه لري نو طبعا په داسې یو هیواد کې چې هغه هیواد د فقر غربت او غریبۍ سره مخامخ وي نو دوی به طبعا دغه شي ته مخه کوي او لویه هغه په دې کې دا ده چې متاسفانه هم ملي او هم سیمهیز او نړیوال مافیا د موږ دهقانان هڅوي د دې کښت دپاره ځکه اصلي ګټه هغو ته ځي. زه فکر کوم هڅول یې دا د قیمت جګول دي نه چې وی کړي دوی مواد هڅوي خو قیمت ورته جګي. بله قیمت ورته جګي. زه نه پوهېږم خو که غلط ومه ما د یو ان ډي سي ورور څه راغلی هغه مې د اصلاح کړي د موږ دهقان ته یوازې په سلو کې 3% ګټه د دې شي ورځي نوره ګټه ټول مافیایي کړی او هغه خلک چې په دې کې دخیل دي هغوی هغه کوي. یعنې موږ متاسفانه دوی تایید کړه مثلا یوازې په 2013 کې 600 میلیون ډالر افغان دهقانانو ته رسېدلي دوی ویلي چې د 6 تر 10 میلیارد ډالر دغه ټول کاروبار لري چې هغه هماغه څو فیصد کیږي. آخرین پرسش های جرگه امشب را میخوایم داشته باشیم. مهرباني وکړئ هغه له آخر خانه دویم قطار کې زموږ هغه کوم ګډونوال هستي دلته مایک ورکړئ. به نام خدا رخسار محمدی هستم متعلم. سوال داشتم به نظر شما چه کسانی یا چه گروه های کمک میکنه که مواد مخدر وارد افغانستان شود و به نظر شما این اشخاص بلندپایه هستند یا اشخاصی که سطح پایان کشور می داشته باشند یا اشخاص پایان رتبه هستند؟ منظورتان از افغانستان به بیرون صادر میشن چه کسانی کمک میکنن؟ بله چه کسانی کمک میکنن؟ خانم نیازی میخوایم از شما بشنویم که چه کسانی مخصوصا سازمان های کلان گزارش های وجود داره که حتی تا اروپا این مواد مخدر افغانستان میرسه مخصوصا چه سازمان ها و چه کسانی دست دارن؟ دسته معلومیږي چې دا د کوچني افرادو کار نه دی. زه داسې نسم ویلی چې په حکومت کې نه په جهاني سطح دوی مطرح کسان دي. فرض که یو کس چې د مواد مخدر قاچاق کوي هغه یو دهقان نه دی نه هغه یو معلم دی نه هغه یو بزګر دی نه یو هغه دکاندار دی.
طبعا دا ډېرې غټې استخباراتي کړۍ دي، هم د منطقې په سطح هم د جهان په سطح. و کمک‌های حکومتی هم از دید شما برشان کمک شاید څه ناڅه زموږ حکومتي کړۍ هم ورسره واوسي، مګر داسې هم نه دي چې بیا موږ ورته ووایو چې په صورت په 100% کې ډېر شاید دا نمانه ورسره اوسي، ولې چې که دوی نه اوسي ورسره شاید امکان هم ونه لري. خو په بعضې ځایو کې چې دوی قاچاق کوي هلته د حکومت حاکمیت نسته. مثلا په هلمند کې چې د قاچاق ځي د ریګو د لارې څخه هلته د حکومت حاکمیت نسته، هغه واضح و اشکار ځي. خو پر دا رقم خط و سیر تیروي چې ما وویل چې په ګوتو شمار څو کسان دي چې هغوی لاسونه ورسره لري. مننه. والي صاحب کومې خواته روان د افغانستان په همدغه ډګر کې امریکا غواړي خپله نظامی جګړه په افغانستان کې پای ته ورسوي، دغه جګړه به څنګه کیږي؟ کومې خواته روانه ده؟ موږ که چیرې درې اړخه افغانستان، منطقه یا سیمه او نړیوال هر یو خپل مسؤلیت په ښه ډول سرته ورسو، دا پدیده هم ختمیږي. یعنې همغه پخوانیو پلانو په اساس باندې بالکل څه نوي ضرورت نشته. خو هماغه ته زه راځم، په هغې کې نقایصو مخکې تفصیلي خبرې پرې وشوې. اول داخلي موضوع د افغانستان ولسونو سره واقعیت شریک شي. متاسفانه د موږ تیره مبارزه د مواد مخدر په اړوند اکثره د جوړ آمد په اساس وه. مثلا ننګرهار ته سهم ورکېده چې 1000 هکتاره ځمکه د دوی واړی، دا سهم تقسیمېده ولسوالۍ ته. په ولسوالۍ کې فرض کړه 1000 هکتاره په یو ولسوالۍ کې کرل شوي وه، د هغې نه یوازې خپل سهم چې 100 هکتاره و هغه یې له منځه وړه، نور پاتې کېده. موږ باید د ولس سره او هغه خراب چې هغه ښه حاصل ورنه کړي، موږ د ولس سره باید دروغ ونه وایو. موږ همدغه پروسه واقعي پروسه په ننګرهار کې آغاز کړه. مثلا ولسونه هم راغونډ کړه، علما کرام ورته مو ویلې چې د مواد مخدر د مخنیوي یا بدیل معیشت دپاره چې څومره پیسې افغانستان کې مصرف شوي، دا نه د ظاهرشاه په وخت کې وي نه د داود خان په وخت کې وي، او په هغې وخت کې دا شی محوه شوی و. نو فلهذا دا په د اسلام د نقطې نظره د شریعت حرام ده، او ژمنه کوو چې یو شی تاسو ته بدیل در نه کول شي، نور دا باید ختم کړو ځکه حرام ده. ټولې مثلا برطانیې یوازې امریکا نږدې 9 میلیارد ډالر مصرف کړي، که خپله مصرف کړي کار څنګه معلومات لري چې دغه ټولې څومره پیسې لګېدلې دي په دې 18 کلو کې په دې مبارزې باندې؟ ولا هغه ارقام را سره نشته، خو کیدای شي د موږ د یونیورسټي هغه ورکړي. خو د ما هدف دا ده چې موږ ولس سره باید هغه ونه کړو، ولس سره واقعیت ووایه، ولس د تا سره درېږي. موږ واقعیت د ولس سره په ننګرهار کې شریک. ما درته ویلې چې د ننګرهار د دولت کنترل ساحو که 0 دی دازلی کوکنار. مننه اکرمی صاحب. دنیا هنوز هم کمک میکنه یا میخواد کمک کنه؟ مثلا بریتانیا، امریکا بزرگترین کمک کننده ها به ضد مبارزه علیه مواد مخدر در افغانستان. اول باید بگویم چون کمک‌هایی را که در عرصه مبارزه با مواد مخدر صورت میگیره، از بعضی کشورها مستقلانه کارهایی را انجام میدن، چی فعالیت‌هایی را کارهایی را بر ضد دهشت افکنی انجام میدن، چی بر ضد مبارزه با مواد مخدر به شکل مستقل خودشان. ولی پولهایی را که از طریق دفتر UNODC تا به حال به مصرف رسیده بسیار کوچک و خرد است. چقدر است؟ و در عین زمان کارهایی را که UNODC انجام میده کارهای بسیار اختصاصی انجام میده، اختصاصی در عرصه‌های مختلف. یکی از کارهای ما مثلا ما پلیس مبارزه با مواد مخدر وزارت امور داخله را کمک‌های تکنیکی در امر بلند بردن یا ارتقای ظرفیتشان کمک‌های تکنیکی انجام برشان میدیم. در این زمان ما کارهایی را که در بخش عدلی و قضایی هم انجام میدیم یا که در این زمان کارهایی را که در مبارزه با فساد اداری هم انجام میدیم، اونا کارهای بسیار تکنیکی است. و احتمال داره که چقدر این کمک‌ها دوامدار باشد؟ تا چه زمانی مخصوصا کمک خواهد کرد؟ UNODC تمام کمک‌های پولی را که داره از تمویل کننده ها به دست میاره و او را در بخش‌های مختلف که دولت افغانستان کمک میکنه در او به عرصه ها به مصرف میرسانه. در سال 2019 مخصوصا تمرکز شما بر کدام بخش ها است مخصوصا؟ ما برنامه‌های ما در 3 بخش ما کار میکنیم. در سطح ملی ما کار میکنیم، در سطح منطقوی و در این زمان ما در سطح جهانی کار میکنیم. در سطح ملی ما با در چند عرصه بسیار اساسی کار میکنیم. یک، بلند بردن یا ارتقای ظرفیت پلیس مبارزه با مواد مخدر به خاطر هرچی بهتر انجام دادن فعالیت‌های تنفیذی. دوم، همکاری تکنیکی در عرصه ایجاد پالیسی‌های مؤثر. ډیر زیات مننه. نیازی صاحب وروستۍ پوښتنه دا ده ستاسو څخه چې هلمند ته ستاسو ګورې دغه استازي یاستئ، تصور مو څه د سکل به کښت زیاتې که کم؟
هلمند کې دوی وویل چې کمای راغلی دی تیر کال کمی راغلی و سکه 2019 کې څه فکر کوئ؟ زه فکر نه کوم چې ډېر نام نشته چې هغه کوم غټ عوامل وبلل سو او ابو هوا هم ښه ده سکلي ما وویل چې نامنیم ده ابو هوا، مګر دا نامني با وجود دې کېږي چې کښت هم دوی سم نسي اخیستلی په یو منطقه کې چې جنګ جګړه بزګر به څنګه خپل د محصولاتو څخه حاصل واخلي؟ په هغه منطقه کې نامني جوړوي د دوه او درې پراګندګي دا ښه سو چې ټول اسوله وخت وزارت پالیسي سازو او وزارت داخله مغه تطبیقي جنبه درلودله. زما په نظر دا ډیر ښه کار وشو چې دا ټول سو او پاینده کې د زارعینو دپاره باید داسې کومکونه وسي. مثلا د هلمند دپاره دوی ویل د هلمند دپاره بنیادي کار باید وسي. موږ هلته باید فابریکې ولرو چې تر هغو موږ د حاصلاتو څخه مثلا هلته پنبه وکرل سي، د هغه څخه موږ وکولی سو چې غوړي ترلاسه کړو. موږ د هلمند فابریکه د غوړو لرو، مګر بدبختانه نه دولت یو سبسایډي ورکوي او نه هم هغه په پښو درولی سي. دغه غوښتنه د هلمند د مختلفو استازو د والي صاحبانو په دې تیرو 15 کالو کې اوس په هلمند کې د بدیل کارونو ورته وسي. آیا څه بحث راټولو څه پیوري زیاته کوي؟ هلمند کې تاسو پوښتنه وکړه چې سږ کال به څنګه وي. سږ کال په هلمند کې د دوه لویو لاملونو له دلیله کېدای شي کښت کم وي. یو وچکالي ده ډېره سخته، او دوهم یو څه ساحه د امنیتي د دولت تر ولکې لاندې زیاته راغلې ده، پراخه شوې ده. دا د دریم فقر سره مستقیمه رابطه د کوکنارو په هلمند کې په ځانګړي ډول د نیش وخت کې یا کله چې د کوکنارو حاصل اخلي په ټول هلمند کې جګړه د 100% نه مثلا 15% ته راټیټېږي. دا په دې معنی چې خپله که طالب ده او که غیر طالب ده، حتی د نورو ولایتو ټول خلک راځي او په هلمند کې په دندو ګمارل کېږي او موقت هلته کار کوي دو. یعنی مستقیما د کوکنارو کښت د نامنۍ او همدارنګه د فقر سره تړلې هغه ده. که د فقر په وړاندې مبارزه وشي، د سیمې امن کې شي، زه مطمئن یم او په سیمه ییزه کچه باندې هلې ځلې وشي، دا پدیده ډېر حد پورې کنټرولېدلی شي. او د امریکې متحدو ایالتونو د 2014 کال په وروستیو کې یا شاوخوا 15 میاشتې مخکې دا اعلان وکړ چې د دوی تمرکز به تر هغه وروسته چې داسې ښکارېږي ځینې رپورټونه ورکړل سول د حکومت د وسلوالو مخالفینو په مالي منابعو باندې یوه مالي منبع همدغه نشهیي توکي ښوول سوي وو. د دوی یو شمېر زیرمو باندې بریدونه مو سوله. داسې ویل سو چې د 272 میلیون ډالرو په ارزښت باندې افغان چارواکو ویلي چې په 2018 کال کې نشهیي توکي له منځه وړل سوي دي. هغه مبارزه اوس هم نړیواله ټولنه وایي چې په همغه شدت سره به یا لږ تر لږه په افغانستان کې امریکایي قومندانان وایي چې روانه به وي. او په 2018 کال کې څه باندې 2000 متوسطه واړه قاچاق کوونکي نیول سوي دي. د افغانستان د حکومت توقع دا ده چې دغه عواملو ته والي صاحب اشاره وکړه، د همدغه عواملو له کبله په 2019 کال کې د نشهیي توکو کښت او تولید کم وي. و از مهمانانی هم که در برنامه جرگه آزاد اشتراک کردن، خانم نیازی، آقای اکرمی و آقای حیات، جدارک سپاسگزاری کنیم که در برنامه ما اشتراک کردن. له تاسو درنو ګډونوالو څخه هم ډیره زیاته مننه او پر ټلویزیون له خپلو لیدونکو پر راډیو له اورېدونکو څخه هم مننه کوو. د نن جرګه همدومره وه، په لوی او بخښونکي الله مو سپارو.